علاقہ او ملک، سوسائٹی، کور، انفرادی اجتماعی زندگی کی ہر وقت دا اللہ یو امتحان شروعی. کله امتحان ګرانی او کله آسانی. هر حال کې د امتحاناتو مقابله کول دا د هوښیار سړي، د خوشبخته سړي او د بهادر سړي نشانی او هغې کې صحیح حکمت عملی اختیارول دا ډیر ضروری. موجوده حالات عزتمندو د مهنګای حالات دي، د بدامنۍ حالات دي، د انتشار او د افراتفری حالات دي، او دا صرف زمونږ ملک نه ټوله دنیا کې داسې حالات دي، خو بعضې ملکونو کې لږ زیات، بعضې کې کم. د دې وجوهات څه دي او د دې د ختمولو طریقه څه ده؟ د ټولو نه اول وجه عزتمندو د الله امتحاني انسان باندې. الله قرآن کې وی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، وی زه دا بندگان ابتلا کوما، امتحانوما، ازماوما، ازمیختونه ورکوم. خوف حالات کله راول، آسان الفاظ دي تاسو په پوهیږئ. خوف د یری فضا جوړ شي. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، او کله په مهنګائی راولم د لوږې حالات راشي. نو دا حالات هم د الله د طرف نه راځي، اگر چې د دې اسباب بیا خپلي، هغه اسباب هم درته بیانو او د ختمولو طریقه. ونقص من الاموال، پیسې کمی شي، مختلف مالونه دي هغه کم شي، د مالورو لارې بندي شي. د هغې مختلف وجوهات دي، خدا د الله د طرف نه. دنیا کې الله چې کارونه کوي په اسبابو باندې کارونه کوي. سرو جوړ شي نو داسې کارو شي، که هغه حکمران دی، که غلطې فیصلې دي، که هر څه دي، خو څه طریقې، خو دا حالات دراصل د الله د طرف نه. ونقص من الاموال والثمرات، د خوراک شیونه کم شي، پل، فروټ، غذاګانې دا ختم شي. دا مختلف حالاتو کې کله دا ټول کارونه په یو ځل شي، کله یو سیس شارټ شي، کله بل. ونقص دا من الثمرات، ثمراتو کې نقصان راشي، شارټیج راشي، کمبود راشي، خرابواله راشي، سبزیانې فروټ خراب شي، سیلابونو سره، هواګانو سره، مختلفو ذریعو سره، طریقو سره لارې بندې شي، څښاشي شي. خو الله رب العزت وی وبشر الصابرین، زما چې کوم صبر والا کسان دي هغوی ته خوشخبري ورکوي چې زه ټول عمر حالات یو شان نه ساتم. حالات بدلیږي، را بدلیږي. بل ځای کې الله وی تلک الایام نداولها بین الناس، زه دا ورځ اړو مراړو، کله د بابا وار او کله د بیبي وار، دا راځي، کله د یو ملک، کله د بل ملک، کله بل ملک. نو چې موجوده حالات څومره سخت دي، نو یو عزتمندو خبره به مسلمان به حیثیت مسلمان زړه کې راولي چې الله ته د دې ختمول اسم نه دي، او انسان به د الله نه ناامیده کېږي نه. ځکه چې د دنیا کې هېڅ شی نه و، او الله دومره انسانان پیدا کړه او د هغې دپاره دومره روزګارونه او دومره شیونه پیدا کړه، نو اوس خو هر څه شته، لږ پکې الله رد و بدل راوستو، نو واپس صحیح کول دا ګران کار نه دی. یو موبایل سړي سره نشته، موبایل را پیدا کول ګران دی، او چې موبایل را پیدا شي که کور یې خراب شي یا مثلا داسې وایس کې فرق راشي، بیا دا جوړول آسان کاري. خو چې اصل شی موجودي، ځمکه موجود ده، انور موجود دی، باران شته، الله شته، موسمونه شته، موږ او تاسو ژوندي، دا هر څه سمیدی شي. د دې وجوهات څه وي، دا ولې راځي عزتمندو؟ یو وجه کله د الله د طرف نه محض امتحاني، یعنی نیکان خلق موجودي، نیکیم موجودي، محض د الله امتحاني. خو کله نا کله دې سره دنیاوي اسباب تړلي وي. الله رب العزت یو شی بل شی سره تړلی دی، لکه د سترګو رڼا الله د نور رڼا سره تړلې ده. سترګې هله لیدل کوي چې نور هم موجودي،
چې نور موجود نه یو تیارې سترګې لیدل کوي نه سترګې شته خو د شپې لیدل نه کوي نو یو شی الله بل شي سره تړلی نو الله رب العزت د دنیا بعضی حالات زمونږ او ستاسو عملونو سره تړلي دې ته قرآن اشاره کړي ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس وای ظالمانو تاسو خو چې کله ګډ وډ کارونه شروع کوي نو دا د ځمکې والا خلک څه کوي چې سمندرونو باندې هم ستاسو د وجې نه حالات خراب شي یعنې د هغوی څه ګناه هم نشته ده ځناورو څه ګناه ده په دریاب کې د میانو څه ګناه ده و ستاسو د ګناه دومره خطرناکه ده چې کله ناکله د دې اثرات اوبو ته هم رسي د نیکۍ اثرات عزتمندو څنګه چې رسي د بدي اثرات هم رسي د دې فزیکل او حسي مثال څه دی یو سړي ته کنځلو کارنګي زړ شي رور دی او کپلار دی ټوپک د بسې رالي که ته ورته څه چل شوی دی وایي دا ردې بدې چې دي وویلې که ته ورته کم دي ردې بدې خو نه ښکاري خو لاړې هوا ویوړې مړه خپل کار کوه مه خفه کېږه هغه وایي نه زه دې دا سر ولم زما زړه دې وچو داسې خبره اوسه پورې ما ته چا نه ده کړې او چې یو خوږه خبره سړي ته وکړي دعا ورله ورکړي خوش اخلاقه خبره ورته وکړي شعر ورته ووایې لطیفه ورته وکړي د خندا خبره وکړي د هغه خوله چینګه شي خوشحاله شي وایي یار مړه زړه دې راله خوشحاله کړه په دې یو خبره دې یو ګټلم په یو خبره دې وګټو سړی ځکه خوږې خبرې اثر کوي خوش اخلاقی اثر کوي دغه شان عزتمنو زمونږ د عملونه چې کوم دي دا خو صرف خبرې نه دي مونږ خو عملي دوکې کوو عملي کارونه کوو د یو بل خلاف منصوبې جوړو نو الله وایي دا خو د سره اوس هم زه ګزاره کوم سمندر هم ستاسو د وجې نه تریخ کې با سړی وایي که نه وایي لکه داسې خبره دې وکړله وایي که دا سمندر کې اچې نو سمندر هم تریخېږي نو الله م وایي ستاسو د عملونو د وجې نه کله ناکله په دې سمندر کې هم عذاب راځي نو کله ناکله د انسان د دې کارونو د وجې نه بیا د انسان کارونه دوه قسمه دي یو عوامي کارونه دي یو حکومتي کارونه دي نو اوس دا فی الحال حالات چې خراب دي په دې کې د دوانو قصور دی وایي په یو لاس نه پړق نه خیږي څه د حکومت چې کوم ایجنسیانې دي ادارې دي مشران دي خلایي مخلوق دی او کوایي مخلوق دی که څه د هغوی غلطیانې دي چې مشر خپل غلطي نه مني الله رب العزت د هغه ملک حالات نه سموي مثال درته بیانو یو سړی چې چرس کی او پوډر سکی او هغه وایي زما بچي دي چرسیان جوړ نشي دا څومره ګران دی که ډېر مدرسو کې پې هغه سبق وایي او ډېر کالج او یونیورسټیانو کې هوښیارانو سره کښېنئ هغه زوی بیا هم څه نه څه کش وایي دنه سرګټ پاتې شي د راوایلي هغه ځنه بل را بل کي یعنی بار اخوا دې خوا کوي ځکه خربوزه خربوزے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے دا یو خربوزه دی بلې خربوزي ته ګوري هغه شان رنګ کېږي صحیح ده او دغه رنګ یو اوبو کې رنګ دی چې ته پکې غوپې وې نو څه نه څه به تا پورې رنګ نه خلي نو دې وجې نه د بدعملو خلکو بچي اکثر بدعملی ولې ځکه هغه ورته ماحول په خپله ورکړی دی چې هلکه داسې کوئ په خولې خو ورته نه وایي بچیه زما په شان پوډر مس کوي چرس مس کوي خو بیا هم هغه سکي دا خبره اثر نه کوي د بدعمله سړي خبره اثر نه کوي دا یاد لرئ نو د دې وجې نه عزتمندو د مشرانو غلطیانې دي هغه چې هر څوک دي خپل غلطیانې دي ومني هغه غلطیانې څه دي په عوامو باندې ظلم کول په عوامو باندې ټیکس لګول ظالمانه ټیکس خلاف پیغمبر وی لعنتونه راغلي په داسې حکومت یا سړي باندې چې هغه ظالمانه ټیکس لګوي په خپلو عوامو باندې وایي د دې باندې د الله لعنت دی د الله لعنت څه ته وایي یعنی دا حکومت دا خلق به د الله د رحمت نه همیشه لري که نورو ځایونو باندې خوږې هواګانې راځي دې باندې به نه راځي بعضې ګناه داسې وي هغه انسان توبه وکړي یا لږه ګناه ختمه شي او دس اوبو سره ختمې شي لعنت ډېره خطرناکه ګناه ده په جومات باندې چې د ټي وي ټیکس راځي نو دا څومره ظلم دی په مولا صاحب باندې په قاري صاحب باندې یا هغه سړی چې ټول عمر د ټي وي یا مطلب د دې څیز مخالفت کړی او هغه هم د ټي وي ټیکس په بل کې ورکوي دا څومره ظلم دی که 1 روپۍ دی او که 2 روپۍ دي او دې څیزونو ته کتل پکار دي 50 قسمه ټیکسونه عزتمندو په بیلونو کې راځي او دا خو د عوامو په لاس کې نه
او د دې غریبانو عوام چې کوم ټیکسونه ولګيږي دا به راوچت کی د مالدارو خلکو له سبسیډي ورکوي. سبسیډي مطلب څه مطلب دی؟ اسانه معنا دا ده مالدارانو خلکو ته ګران سیزونه ارزان ریټ باندې ورکول، دې ته سبسیډي وایي. صحیح شو؟ پوه شئ بګا غریب نه سرمن وباسه او د دې سرمن له مالدار سړي له کوټ جوړ کړه، ځکه کوټونه ګران شوي دي نو د دې دا سرمن ارزانه ده، د ده دا سرمن وباسه په دې باندې د مالدار سړي له کوټ جوړ کړه، ځکه د اوښ سرمنه ګرانه ده، د سنډا ګرانه ده، نو د دې خو ارزانه ده، د غریب هم د دې نه وله جوړ کړه واسکټ، دې ته وایي سبسیډي. دا د حکومت ظلم دی. قسم دی یو حکومت داسې رانغلی، یو حکومت زمونږ د کتلو او موږ ته مشرانو بیان کړي دي، دا خو هم چېرته داسې نه دی لیدلی چې د غریبانانو دپاره یو خصوصي پیکیج راغلی وي، خصوصي ځان له چې هغې کې ورسره مالدار شریک نه وي، داسې اوسه پورې یو حکومت هم اعلان نه دی کړی. نو د دې وجې نه عزتمندو دا د حکومت سختیانې دي. بل حکومت غټه عزتمندو ګناه څه ده؟ حکومت سود اخلي او په خپل هم سود ورکوي، د کافرانو نه هم اخلي او ورکوي او د خپلو مسلمانانو نه هم اخلي او ورکوي. دا بینکونه ټول همدغه سیسټم دی، دا ده که نه؟ نو الله رب العزت سود باره کې وایي کوم سړی چې وایي سود کوي د سره زه په خپله باندې جنګ کوم، نو الله سره څوک جنګ کولی شي؟ بعضې ګناهونو باره کې الله وایي چې دې کې به جهنم عذاب وي او دې کې به دا نورانیت کمیږي او بې برکتي راځي. وایي سود خلاف وایي کوم سړی چې سود کوي ما سره جنګ کوي، نو الله سره څوک جنګ کولی شي؟ نو تر څو پورې چې حکومت نه او سرکار او مشرانو ایجنسیانو د سود دپاره چې صرف مشورې هم شروع کړي چې بهی دا سود به څنګه ختمو، په حقه ورځ باندې به د الله رحمت راغلی. صحیح شو؟ ځکه د ګناه نه چې کله انسان نیت وکړي د پرېغوستو، بس په هغه وخت د الله رحمت د سره شاملې حال شي. عجیبه خبره ده. او د هغه وخت نه د ده نیکي هم سټارټ شي، ځکه تاسو ویلي که نه د نیک عمل اراده کول څه لري؟ ثواب. نو چې تا اراده وکړه چې زه سود پرېږدم، دا یو نیک عمل دی، ستا ثواب سټارټ شو. نو چې ثواب سټارټ شي هغې ستا د الله رحمتونه را سټارټ شي. تر اوسه پورې زموږ حکومتونو اراده هم نه ده کړې، او چې اراده یې کړي یو څو کسانو هغوی غریبانان هسې د توتي اواز دی چغې او سورې وایي، څوک یې نه شي. نو ګوره دا یاد لرې الله موقار چاله ورکوي، خو چې کله د الله عذاب راشي نو بیا د الله رحم نه بیا صرف قهري. ان بطش ربک لشدید، یو ځای کوي رحمانیم رحیمیم غفوریم رؤوفیم کریمیم فلانیم، وایي بنده ته خو هم څه کوه که نه، ګزاره کوه که نه، ستا نه زما ضرورت څه دی؟ تا ماله څه راکړي؟ زما خورې زما سکې حکومت مې درکړی، هر څه مې درکړي دي، د دې باوجود رحمت برکت بارانونه ملکونه دا څه در کومه او تم نه سمیږي. نو ان بطش ربک لشدید، بیا ګورې زما نیول ډېر سخت دي. الله د مسلمانانو د اتو سوو کالو حکومتونه ختم کړي دي، نو د دریو د څلورو کالو حکومت څه شي؟ او بل عزتمندو ګناه د عوامو هم ده، لکه مثلا د عوامو ګناه څه ده؟ عوام شکر نه کوي، عوام صبر نه کوي، عوام عزتمندو دوکې نه توبه نه کوي، عوام د میلاوټ نه توبه نه کوي. صحیح شو؟ عوام د مملکت او ریاستي څیزونه بې دریغ استعمالی، پټې استعمالی. دا یاد لري عزتمندو داسې عوامو باندې الله رحمت نه کوي او داسې باندې ښه بادشاهان نه مقرروي. جیسا منہ ویسا تپڑ، چې څنګه مخ یې قشان سپېړه ورکوي بیا. نو د دې وجې نه عزتمندو عوامو لم پکار دا دي. عوام د بجلۍ غلا کوي که نه کوي؟ نو یو حکومت کوي چې بیجا یونټس چې کوم دی سرکاري خلکو له ورکوي او ادارو له ورکوي، حالانکه خو مالداره خلک دي، د هغوی د لکونو نه بره بره تنخواګانې دي، هغوی د پکار دی چې ډبل بیل ورکوي. د دې غریب چې 10,000 او 15,000 تنخواه ده، ده ته ته بیل مه ورکوه، 200 یونټ یې ته فری خرچ کوه، ته خو غریب سړی، ته به دا یونټ یې د کوم ځای نه ورکې؟ ښځه چې ټول غریبانان اکثر غریبانان بجلی بیل ورکوي، خو چې یونټ ارزانه په غلا باندې خلکو حکومتونو عوام مجبوره کړ. او دې کې سره هغه عوام برابر شریک دي چې کوم علاقو کې بجلی استعمالي او بل نه ورکوي. دا د حکومت هم د الله په دربار کې هم غلي دي، د حکومت په دربار کې هم غلي دي، او دا څومره عوامو باندې چې دا بوج اچولی کېږي د هغې د وجې نه د دوی هم دا مجرمان دي. نو عوام هم شریک دي که نه؟ ته حکومت بجلی ګرانه کړه، حکومت وایي زه ټیک شو، زه نیم ګناهګار زه،
خو نیم ګناهګار ستا غرور هم دی چې په پلاني ځای کې اوسېږي او بل نه داخلوي تا چېرته هغه ته نصیحت کړی بعضې مولیانو له د غلا فتوې هم ورکوي دا عزتمنو دا حالات دي دا د ټولو ورانې دی نو موږ ټولو له پکار دا دي چې د دې خبرې خیال وساتو حالات دومره خراب شوي دي عزتمنو یو ځای کې یو بدماش سړی و هغه ښه سړی شو تبلیغ کې یا عالم سره یا خپله یا څه خبرې د وجې نه پند او عبرت وموملو او ښه شو خو سړی غریب شو ځکه ریکارډ کې زوړ خراب و زمونږ خلکو چې یو ځل ریکارډ دی خراب شي بس ټول عمر به بیا لپنګ ګرځي څو د سره تعلق نه ساتي چې ښه شي بیا د نه یېرېږي ځکه وروره خلکو مارانو لړمانانو چې چلي دي نو د پړي نه یېرېږي حالات داسې دي د خپل سوري نه کله ناکله سړی یېرېږي وایي شاته څوک را روان دی نو پردي سوري نه خو یېرېږي بهرحال هغه ښه شو یو ځل لاړې یو علاقه کې دا د سند کې دا واقعه شوې هلته یو زیارت و نو هغه زیارت نه چې کوم یو ښایسته فانوس پکې راځوړند و هغه چپه کو پټې کو ویل ما دا بابا پیسه کې د خو واسم قبر کې دننه رڼا شته او دا بار فانوس خو واسم دی بار خاورو ته لګېدلی دی او لاندې خو اولیاو ته رڼاګانې دي که نه دا زموږ عقیده ده چې قبر کې رڼا شته بېشک اولیاو ته او نیکانو خلکو ته نو چې فانوس یې پټ کو هغه منجور پې پوه شو چې هلکه فلاني سړي پټ کو هغه زوړ بدماش وران سړی او که کارو سره لرم خو ځان له کار ګورم نو حکومت کې کیس وکړو او رپورټ یې وکړو چې داسې غلا شوې ده نو بهرحاله سړی ګرفتار شو عدالت تاڼه تحصیل ته پیش شو ویل هلکه ولې دې غلا کړې ده ویل غلا خو مې نه ده کړې هغه ویلې مثلا کیمره کې راغلی فلاني فلاني لیدلی فانوس دې وړی نه دی څه ویل فانوس خو مې وړی دی خو غلا مې نه ده کړې ویل فانوس دې وړی او غلا دې نه ده کړې غلا خو همدغې ته وایي که نه غلا توري که سپین همدقه غلایي ویل والله که غلا مې کړي نو ویل دا فانوس چې دې وړی دا څه شی دي وایي دا خو داسې خبره ده چې دا ټول خلک راځي د دې قبر بابا نه غواړي نو به دا ټول چې ډېر خوشحاله رواني نو دوی له هم ډېر شیونه ورکوي زه مرالم دعا مې وکړله او قبر بابا ته مې ویلې چې حالات ډېر خراب دي څنګه چې د ټولو غم کې موږ ته هم څه لاره وښایه که نه زه به څه کومه وایي ما ته دې بابا وویل چې دا بره فانوس دی بس دا یو څه دا زما نه دی په کار ما ته لاندې رڼا شته ځکه دا خو یې ما ته لګولی دی که نه او ما ته د دې ضرورت نشته به دا فانوس یو څخه ګران دی او زه یو دوه درې څلور میاشتې به پرې ګزاره وشي نو دې کې غلا څه خبره دا د دې بابا دی او دلته لګېدلی او ما ته یې وویلې چې یوسه نو غلا خو دې ته چې په پټه باندې یو شی یوسي چې مالک درته اجازت وکړي خو بس دا خو غلا نه ده که نه هغه جج یې حیران کړو نو هغه منجوران ټول راغلي وو ملنګان راغلي وو ناست وو هغه منجورانو ته هغه جج ساده خبره کوي وروره دوه خبرې دي یا دا سړی غل دی خو ستاسو د عقیده غلطه ده ځکه تاسو وایئ چې بابا هر څه ورکوي نو چې دا سړی غل کوي نو ستاسو عقیده غلطه ده او که ستاسو عقیده صحیح چې بابا هر څه ورکوي او سړي ته سمه لار ښیي نو سړی غل نه دی همدغه بابا ورته لاره ښودلې چې دا شی یوسه به دغه دوه خبرې دي لنډه خبره ده نو یا دا ووایي چې ستاسو د عقیده غلطه ده خاورې چاله څه نه ورکوي بزرګان چاله څه نه ورکوي او دا بزرګان چې کوم دي دوی په خپله باندې کم بزرګ تاسو لیدلی چې هغه چېرته په قبرستان کې ناست او د بل بزرګ په قبر باندې چې دا بزرګ به ماله راکوي نه د بزرګانو تاریخ وګورئ یو بزرګ یو ځای کې منجور نه دی تېر شوی چې یو بابا مخې ته ناست دي دې ټولو بزرګانو به د الله نه غوښته او الله به دوی له ښه ورکوله حالات به هم پرې راتله خو دوی ډېره خوشحاله زندګي تېره کړې صحیح عقیده دا ده صحیح ده د دغه بزرګانو تعلیم هم دا دی چې د الله نه غواړئ بس منجورانو سوچ وکړو چې یا به دوکان بند و بس بیا ورته ویل صحیح ده وایي دې بزرګ به ورته ویلي وي دا غل نه دی سړی پرېغوستو نو حالات داسې خراب شوي مهنګاهي دومره زیاته شوې د عزتمندو د جومات نه خلک غلا کوي د زیارتونو نه هم غلا کوي د خپل رور نه غلا کوي قسم دې داسې واقعات راځي اوس کور کې غلاګانې کېږي پردی سړی خو نه راځي که همدغه رور به کړي یا به زوی کړي یا به ښځې کړي یا به خاوند کړي یا به انګور کړي یا به خواښې کړي دا حالات داسې دي نو دې وجې نه موږ له ځان هم سمول پکار دي حکومتونه هم سمول پکار دي او د حکومت سمول دا یاد لرئ زموږ په لاس کې دي هغه څه دي صحیح صحیح لوټ ورکړه او چې کله
غلط کار کیږي سنه څه درجه کې د خپل وس مطابق امن او امان سره احتجاج حق دی، تا ته احتجاج کوه. که نورې کو یو پوسټ ورکا، یو ښه پوسټ دی هغه لایک کا چې ستا هغه ریپورټ حکومت ته ورسي چې بھئی زه تنګ یم، ګورې زه تنګ یم، او تنګ آمد به جنګ آمد، چې تنګ شي سړی به جنګونه کوي. نو دا حالات عزتمندو. نو عجیبه طریقې سره عزتمندو خلک غلاګانې کوي. هر حکومت او هر حکمران دا وی دا به موږ ختمو او ختم یې نه کړله. تقریبا د ټولو حکومتونه راغلي، خو زمونږ او ستاسو عمره بېوقوفان نشته. موږ هر ځل په هر چا باندې دوکه خورو. نو څه پکار دي؟ بلکل دا پاټۍ نه پرېغوستل پکار دي چې دوی سوالګر شي او ستاسو په کور باندې د خیرمارانو په شان باندې ستا د ووټ دپاره سوال غواړي، او چې څو پورې پې ښځه نه طلاقه کړي او پاخه قسمونه پې نه اخیستي، نو عزتمندو ووټ وله مه ورکوئ. قسم د ډېرې لیډرانو باندې، او ډېر غټ لیډران خو نه، هغوی خو د څه پروا نه کوي. دا لاندې کونسلران مسلران نه دي. موږ ته مسلې بعضې خلکو نه را رسېدلي، ښځې پې طلاقې دي او د عوامو باندې هم طلاقې دي، ځکه اوس هغه هم ډېر هوښیاران دي. د دې عوامو نه ووټ تا باندې به دې ښځه طلاقې که ماله دې ووټ رانه کو، او قسم د دوی مو سره وعدې ارادې کوي، قسمونه خوري. نو چې داسې عزتمندو دروغجن عوام وي او داسې دروغجن او دوکمار لیډران هغه قوم چېرته کامیابیږي؟ جاپان ترقي وکړه، ولې وکړه؟ اول ما یو ویډیو کتله، یو هلک دی په لاره روان دی او هغه سره یو سپی دی، او هغه سپي د هغه سړک په غاړه باندې میتیاز یې وکړلې، ډک میتیاز یې وکړې، تقاضا یې وکړه. نو هغه سړی څه کوي؟ ټیشو پیپر یې راواغستو او هغه ډکې میتیاز یې په ټیشو پیپر کې، خو پینټ شرټ هلک دی، ځوان جان مزېدار هینډسم ټیک ټاکر غوندې چې صفا سوتره هلک، او هغه میتیاز یې راواغستې په ټیشو پیپر کې او هغې لاړو په ډسبین کې غزار کړی، ځکه دغه ملکونه ترقي کوي. موږ د کیلې پوستکې بار گزارو، ګن بار گزارو، دا ټول کارونه کوو. نو موږ کې هم فرق دی. نو چې دا غواړي چې ښه حکمران راشي، نو کله نه کله دا دعا وکړي، یا الله یو داسې زبردست حکمران راولي چې موږ لږ برابر کړي او سم هم کړي، او دا ښه دعا ده، ځکه چې ته سم شي خو آخرت به دې سم شي که نه، او چې ته سم نه آخرت کې به دې سموي. نو دوه دعاګانې کوئ، موږ نیمګړې دعا کوو، یا الله ښه حکمران راولي، داسې مو یا الله داسې حکمران راولي دی موږ عوامو کې چې کوم وران او وران خلک دي چې دا لږ سم کي او په ډنډې سم کي، نو بس بیا به کار کېږي. عزتمند عجیبه عجیبه طریقې سره عزتمندو دا مشران موږ وایي او موږ بیا هم پې نه پوهېږو، او بار بار هم وایي. یو ځل یو غلو او هغه یو عجیبه طریقې سره غلا وکړه. د یو زرګر دکان ته لاړې، د زرګر دکان ته لاړې او خپل لباس یې ډېر زیات ښایسته کو، ښایسته ګیره، رومال، فلانې ځان یو بزرګ شخصیت شان جوړ کړو، لکه یو پیر صاحب، ملا صاحب یا یو ښه انسان، هغه ځان نه جوړ. نو هغه سونار ته چې ودرېدو، هغه وضعه ته چې وکتله، نو ویل چې دا خو ډېر معتبر سړی دی، هغه پې هغه وخت مطابق خوراک څښاک هغه وکړو، جي څه خدمت وکړو. هغه ورته ښه شی راکړه، قیمت یې زیات ولګوه، 100-200 ګرانې والا، پروا مه کوه د پیسو، زه ښه معتبر یم، ما سره ښه ډېرې پیسې دي، خو بس ښه شی راکړه. هغه ویل چې دا د 10,000 روپو دی، نه د دې نه هم ښه شی راکړه، د دومره ډالرو چې وي دومره ډالر. بس هغه ویل چې راشه کې راځي، دا خو یو ګاګ دی او د یو ګاګ باندې چې سودا خرڅه کړه نو ښه ځای ته به ورسي. دې دوران کې لږ ساعت پس یو جینۍ را دننه شوه او دې صاحب ته یې سلام وکړو، سلام سرجي څنګه یې ښه ټیک ټاک، شیخ صاحب فلانی صاحب ډنګرې صاحب. دا دکاندارو ته ګوري، ویل جي یو درخواست مې کوو، تاسو سره څه په لاره میلاو شوئ، فلاني ځای کې یو غریب سړی دی او ډېر زیات ضرورت یې دی، او تاسو خو د اسې د غریبانانو مدد کوئ، بس هغه داسې یو 400-500 ډالرې مثلا راویستې وله ورې کړل، دا ورکه او تاسو له ځان پاسه به راغلی به وې زما هغه منشي به دله درکړی وې. اوس دا دکاندار ګوري چې هلکه 500 ډالر او 1000 ډالرې یو غریب له ورکړی. نو دې جینۍ نه تپوس کې دا څوک دی؟ هغه ته توبه، دا ته نه پېژنې، دومره سخي انسان، دومره ښه انسان ته نه پېژنې، ستا خو جنازه نه کېږي ځکه چې ژوند دی. نو بهرحال
هغه ډېر متاثره شو، ډېر متاثره شو. نو بس بیا ورته وایي چې هلکه ښه څیز وښایه او ښه شی وښایه فلانې وښایه. اخره کې چې کوم دی یو رومال راویستو او هغه رومال یې د دوکاندار له ورکړو، ویل دا ډېر قیمتي رومال دی او ما بار نه راوښتی، پهله خو دا واله ستا دپاره ګفټ شو او دا ډېر معطر رومال دی، خوشبوناک رومال دی. نو هغه چې څنګه هغه رومال واغېستو پوز یې سره یې ولګو، سړی بېهوشه شو، به ټول دوکان یې ترې لوټ کړو. دوکان یې چې ته یوړو 3-4 کاله بعد بیا رالی، 4-5 پولیس والا دي او دا غل دی گرفتار کړی، لاس کې ورته هتکړۍ اچولي دي او دوکاندار مخې ته یې ودرولو. دوکاندار ډېر خوشحاله شو، لکه دا سړی خو پېژني؟ ویل بالکل یې پېژنم، ده خو زه په شرم شرمولی او د ټول مال نه خلاص کړی. ویل بس ده نه هم دا نیولی دی او موږ ته چا ویلو چې فلانې دوکان چې چا لوټ کړی هغه هم دا غل دی. ویل بالکل جي سې ته م راوستی. وایي هسې دا قیصه څه چل شوی و؟ نو همدا غل ورته بیا وایي هلکه ده سره دې څه کړي وي؟ داسې داسې کار مې کړی و، داسې داسې کار مې کړی و. اخره کې مې ورته رومال ورکو، وایي جي لکه صاحب ستا دا جب کې دا رومال دی. دغه پولیس والا د جب نه رومال راویستو، ویل دا مې داسې مې در کړی و که نه؟ ویل آو. ویل تا پیسې چل کړی و؟ ویل جي پولیس والا ته وایي دا رومال ما واغېستو او داسې پوز ته مې چې ولګولو نو په دویمې خبرې سره بیا سړی را پرېوتو، هغه خبرې ته سره جوړم نه شو چې څه چل شوی و. بیا یې دوباره دوکان ولټ. دقه زمونږ لیډران دي او دقه من قمقل عوام یو. دقه یو رومال راته بار بار خورځئ، د امن رومال، د سوکالۍ رومال، د خوشحالۍ رومال، د ښه حالاتو رومال او دغه رنګې د مختلف شنه شنه باغونه راته ښیي، زه به دا وکړم زه به دا وکړم. او موږ مکه قمقل سوناران یو او جیلران یو، بار بار په دقه رومال دوکه کېږو او ځان پې بېهوشه کوو او ټول مال او متا پې رسوا کوو.